زما د مینې لا علاج بیماری ته وایه د دې مرض نه مې ښه نه کې دوایۍ ته وایه دلته په خلکو باندې ټول عمر ویهاړ په شکال دلته په خلکو باندې ټول عمر ویهاړ په شکال ته څه خبر د څه د تا وه جنورۍ ته وایه دلته په خلکو باندې ټول عمر ویهاړ په شکال ته څه خبر د څه د تا وه جنورۍ ته وایه او کمی توپان نه کړې د درد شدت مې مه منه بیا کمی توپان نه کړې د درد شدت مې مه منه بیا سو اسویلی که در سره مې کړه سیلۍ ته وایه کمی توپان نه کړې د درد شدت مې مه منه بیا سو اسویلی که در سره مې کړه سیلۍ ته وایه تر هغې اوسه سو رڼا په سر کې نه کې محسوس تر هغې اوسه سو رڼا په سر کې نه کې محسوس ای جانماز سجدریزی که کرۍ ته وایه تر هغې اوسه سو رڼا په سر کې نه کې محسوس ای جانماز سجدریزی که کرۍ ته وایه او اوس هم اوبه د زورورو د ولقې لاندې ده سالک صاحب اوس هم اوبه د زورورو د ولقې لاندې ده کرب و بلا د حسنیانو تشنګۍ ته وایه اوس هم اوبه د زورورو د ولقې لاندې ده کرب و بلا د حسنیانو تشنګۍ ته وایه او چې غلی نشي په مرۍ د رنګ بو د جهان افغاني صاحب چې غلی نشي په مرۍ د رنګ بو د جهان چرته کې ژوند راله مړ نه کې مشینرۍ ته وایه چې غلی نشي په مرۍ د رنګ بو د جهان چرته کې ژوند راله مړ نه کې مشینرۍ ته وایه او د ژوند جواز ته د دنیا خلکو ارې نیولي افغان صاحب د ژوند جواز ته د دنیا خلکو ارې نیولي چې مړه شي خدای ته دا ګیله وکړه مرغۍ ته وایه د ژوند جواز ته د دنیا خلکو ارې نیولي چې مړه شي خدای ته دا ګیله وکړه مرغۍ ته وایه مننه جي د ژوند جواز ته د دنیا خلکو ارې نیولي چې مړه شي خدای ته دا ګیله وکړه مرغۍ ته وایه او خدای مې کشش له پیدا کړی یې تاوې ګرانه خدای مې کشش له پیدا کړی یې تاوې ګرانه پتا مې ژوند دی چې ونه درېږې سپوږمۍ ته وایه او د لویو لویو بهیرو د ژوند عادیم شمال د لویو لویو بهیرو د ژوند عادیم شمال ټونګې به نه راخې د کور د ډنې لۍ ته وایه د یوې سهوې خوشفهمۍ د لاسه لاړه رانه دیو هم اول زمون سره و اوس په بل طرف دي د یوې سهوې خوشفهمۍ د لاسه لاړه رانه دیو هم اول زمون سره و اوس په بل طرف دي د دې وطن شډلونکي په مین طرف دي او د دې وطن مینونکي په شډل طرف دي او دا د پردي د دې وطن شډلونکي په مین طرف دي د دې وطن مینونکي په شډل طرف دي او ما د پردي طرف دا د پردي طرف خبر آسی نه درنه دا د پردي طرف خبر آسی نه درنه زمون په خپلو کې ډېر لږ خلک په خپل طرف دي دا د پردي طرف خبر آسی نه درنه مننه جی مننه دا د پردي طرف خبر آسی نه درنه زمون په خپلو کې ډېر لږ خلک په خپل طرف دي مننه جی مننه جی مننه جی د یوې سهوې خوشفهمۍ د لاسه لاړه رانه دیو هم اول زمون سره اوس په بل طرف دي د دې وطن شډلونکي په مین طرف دي د دې وطن مینونکي په شډل طرف دي او دا د پردي طرف خبر آسی نه درنه دا د پردي طرف خبر آسی نه درنه زمون په خپلو کې ډېر لږ خلک په خپل طرف دي حقه خدا ده بیا مستونی پر رسوکین خلی حق خبره مو په سرو سترګو مروکین خلی حق خدا ده بیا مستونی پر رسوکین خلی حق خبره مو په سرو سترګو مروکین خلی ټوپک داسې چې یوه ګوله هم غله نه کړه ټوپک داسې چې یوه ګوله هم غله نه کړه دلیل داسې چې د خولې نه په ایستو کې نښلي ټوپک داسې مننه جي ټوپک داسې چې یوه ګوله هم غله نه کړه دلیل داسې چې د خولې نه په ایستو کې نښلي او دا د مئی د ذاته نه دي
د آدم له جنس دي دا د مئی د ذاته نه دي د آدم له جنس دي زما د سترګو سا په دوه اوښکو اوبو کې نښلي دا د مئی ذات نه دي مننه جي دا د مئی د ذاته نه دي د آدم له جنس دي زما د سترګو سا په دوه اوښکو اوبو کې نښلي او مطلب زما نسل د ژبې نه تړلی نسل مطلب زما نسل د ژبې نه تړلی نسل په پردۍ ژبه کې چنچن وي په پښتو کې نښلي مطلب زما نسل مننه جي مطلب زما نسل د ژبې نه تړلی نسل په پردۍ ژبه کې چنچن وي په پښتو کې نښلي او پوری را پوری می سوري پریخي د خپل غوږونه پوری را پوری می سوري پریخي د خپل غوږونه خو ځینې ځینې ناروا مې په مزغو کې نښلي پوری را پوری می سوري پریخي د خپل غوږونه خو ځینې ځینې ناروا مې په مزغو کې نښلي او دومره دروغ وایه چې روغه ګونجۍ نه جاخ کوي دومره دروغ وایه چې روغه ګونجۍ نه جاخ کوي چې وضاحت یې کوي خوله دې پنخطو کې نښلي دومره دروغ وایه چې روغه ګونجۍ نه جاخ کوي چې وضاحت یې کوي خوله دې پنخطو کې نښلي او مونږ تدبیرونه هم په غیر موافق حال کې کوو شاکر صاحب مونږ تدبیرونه هم په غیر موافق حال کې کوو شکون نه په شپول کې نه د جوارو په ټانټو کې نښلي مونږ تدبیرونه هم په غیر موافق حال کې کوو شکون نه په شپول کې نه د جوارو په ټانټو کې نښلي او شماله خدای خبر زه دا تصور ولي کوم چې ستا د غاړې ستارې مې په تڼو کې نښلي او مونږ تدبیرونه هم په غیر موافق حال کې کوو شاکر صاحب مونږ تدبیرونه هم په غیر موافق حال کې کوو شکون نه په شپول کې نه د جوارو په ټانټو کې نښلي مونږ تدبیرونه هم په غیر موافق حال کې کوو شکون نه په شپول کې نه د جوارو په ټانټو کې نښلي او شماله خدای خبر زه دا تصور ولي کوم چې ستا د غاړې ستارې مې په تڼو کې نښلي